فرعي مسائل پسې منډه اخلو. واقعي روښانه ده، مخکې له دې چې مثلا د عواقب باندې زه څو مثالونه ژوندۍ ژوندۍ مثالونه تاسو ته وایم چې د دې اصلي مسایل له موږ پاتې یو فرعي پسې ګرځو. ګورو چې یو دوګم حالت کې موږ ګورو وایي مرحله اول پړاو د انتقال مسؤلیت، دوم پړاو دریم. دغه باندې زه پوه نه شوم دا انتقال مسؤلیت څه ته وایي. همدا اوس مسؤلیت زما ملي اردو سره ده، مسؤلیت زما ملي پولیس سره، زما ملي امنیت سره ده. دغه عسکر چې جنگ کوي، امریکایي عسکر او انګلیسي عسکر، دا تشریفاتي جنگ د ښځو جګړه کوي. داسې نه ده چې هلته پروت وي شپه ورځ پر لکه روسانو غوندې په موضع کې پروت اوسي، شپه ورځ دفاع وکړي، شپه ورځ زما عسکر دفاع کوي. نو ته د څه شي د مسؤلیت دعوا کوي؟ دا توهین ده زما عسکر ته. دا باید داسې ویل شي چې انتقال د صلاحیت تر دغه ننه پورې زه تا د یرغل لاندې وم، تا د خوان اشغال شوی یم، اوس ته ما ته صلاحیت انتقالوي، صلاحیت د ډز، صلاحیت د انتقادي بندي کول، صلاحیت د عملیات، صلاحیت د ټول شیانو. اوس وګورئ، زه نن سبا یو اردو جنرال سره ناست وم، خبرې مې کولې. هغه ویلي وایي زه ډېر متاسف یم دې حالت ته، وایي ما ته شل دانې تیاری راکړي دي، اتلس یې اوسپنې دي، دوه دانې فعالې دي. دا وایي خدای روی ته وګورئ، څوک زموږ خبره نه مني. وایي ما سره ایټالویان شته دي، ایټالویان ما ته وایي چې دغه انګریزان او دغه امریکایان تاسې غولوي، موږ یې غولولی یاست. وایي ګوري اروپایان وایي موږ غولیدلی یاستو د امریکایان او انګریزان پوسته، او انګریزان هغه امریکایان را ته خواندي. بله جالب مسله چې بعضی علاقات که هم دا اوست هم وجود داره چې دغه د پاکستان ډزې چې زما کنړ باندې کېږي. ګوري دا فرعي مسله ده، اصلي مسله ده. شاته څه خبره تر اوسه هیڅ میډیا نور شاته چی ده. زه هم دومره هغه مسله نسته چې ما زما په نظر زمان زمان مطالعات می چیکړي دسه ده چې دغه ډزې په دې مفهوم کېږي چې زه امریکا ته هم چې ما توپک راکړم، ما ته مهمات راکړم، ما تیار راکړم، امریکایي مرا پیسې. نو امریکا خود ته خپل بزنس ته راغلی ده، امریکا خود یې لپاره نه راغلی چې زما استاد هغه وکړي. هغه خپل یو پارتنر لټوه چې یو پارتنر پیدا کړي، د پارتنر په واسطه خپل بزنس وکړي. او پارتنر یې نن سبا ورپسې جیک سوی ده او بعضې تبلیغات ورپسې کوي. پارتنر خو واضح خبره ده. نو اصلي مسله عواقب د دې حالت په چي؟ عواقب د دې حالت به هغه حالتي چې موږ تاسې ولیدو چې یو وارې د حبیب الله سقاو په وخت کې نادرخان موږ پښتانه راوسته دلته پاچا کې موږ ته ویلي بلته ځئ جنوبي کې عسکري مه کوئ، تاسې مافیا یاستئ. یو وارې موږ پښتانه وغولیدو. دومه دفعه کمونستان او شورویان یې راوسته، تاسې ولیدو وخت چې نجیب پښتانه جیک سو کمونستان هسې پیچلو کې چې په مهیرتانو کې کودتای پې وکړل، هغه یې هسې بندي کړو، بالاخره سره قمیې له منځه یووړ. بیا دلته تنظیم جنګي سو، تنظیم جنګي کې بیا پښتانه راغلل. پښتانه څنګه استخبارات پواسته ګډ ورسو تیکه تیکه سو په دې نامه چې توریست او طالب ده. دا وری نو پښتانه نه غولېږي چې راسې او کس دلته کینی و خپله بیرته جنوبي ته لاړ شي. هغه ته نتیجه وایي داسې دایي چې یو پاک سوچه نظام به دې وطن ته راځي، او هغه نظام به کوشش به وکړو مثلا موږ دغه مشران دغه سیاسیون چې بیا د استخباراتو دغه تلومې ته خود خطا نه کړو، او سوچه د افغانانو لاس ته یو شی ورکړل شي. یعنې دغه اوسنۍ خبرو د معلومېږي خروټه صاحب چې دا اوسنۍ کوم رسنیز ژورنالیستیک جنګ چې روان دی زموږ په هیواد کې، دغه د سیاست له دغه نه هم اغېزمن دی واقعا. تاسې وګورئ دغه تیر څلېرویشت ساعته راپور د نظامي راپور د څلېرویشت ولایت د افغانستان ده چې دغه رسنۍ نشر کړي. ته فکر کوې زر دا بستره دی ټول که اوس د افغانستان، نو دا خو د وضعیت د کنترول نه خارج ده. تاسې د یو سیاسي شنونکي په توګه که د ژورنالیزم یا د ژورنالیستیکو هڅو د ژورنالیزم دغه ته چې وګورئ لمنې ته وګورئ، هغه داسې وفا کلمن ده. مګر خروټه صاحب، که چېرته سیاست د ژورنالیزم یو څانګه وګڼو یا ژورنالیزم د سیاست یو څانګه وګڼو، دلته مسله دا ده چې په افغانستان کې حالات کړکېچن دي، هم سیاسي هم کلتوري هم همدارنګه هم نظامي حالات ښه نه دی. په دې کې رسنۍ همدغه شان پاتې دي، بې تفاوته پاتې دي که نه؟ د یو چا د عهدې له مخې دوی کړنه ترسره کوي چې باید دوی د هماغه شی وکړي څنګه چې د هغوی خوښه ده. وګورئ زما په عقیده اصلا یو دولت زمونږ خپله دولت د درې رکنه باندې چې ولاړه چې دا قضایه مقننه او اجرایه ده، څلورم رکن دغه مطبوعات ده. دلته د مطبوعات رسالت ده، د دغې دولت د بقا مسله یا د سقوط مسله مطبوعات پور مدرېږي. بدبختانه دلته په افغانستان کې مثال تاسو تلویزیون ښیم، تاسو تلویزیون ته څوک فریکوینسي نه ورکوي، تاسو پکې بلکې نشرات لري. اما تاسو ورسې سمت شمال ته د جنبش ملي اسلامي فریکوینسي دومره زیات ده چې حتی اضافهګي نور خلکو ته هم راډیوګانې په حساب ورکوي. تاسو ورسې دا تلویزیون نه نمونه نه اخلو، نور ته جنبش مې په دې وخت چې اسناد موثق وزارت مخابرات سره موجود ده چې هغه حتی د خپل فریکوینسي پیسې هم نه ورکوي.
هغه پیسې چې باید حکومت ته تحویل کړي وزارت مخابرات نه ورکوي. ا باند فریکوئنسي مې او انجینری کې اصطلاح ده باند فریکوئنسي چې ورکول کیږي او ساحه ورته ورکول کیږي چې هغه به نشرات کوي. تاسو تلویزیون ته دا زمينه مسايده نه ده، اما نور تلویزیون ته دومره ستا چې تاسو پیسې نه ورکول نه ورکوي او هغه د افغانستان دولیا منافع په ضد تبلیغات کوي، حتی خارج تزيد افغانستان دی تجزیه په اړه خبرې کوي او دغه کوي او دغه نشرات چې تاسو تعقیب کوي کیفیت یې وګورئ څومره ګټور ده. آیا د افغانستان مصالح ملي ملي مصالح په نظر کې نیسي؟ تی چالان که تو وای چه ایران تلویزیون چالان کری، تی چالان ای تو وای چه دیپی خبر تلویزیون مدی چالان کری. دست نسته چه احساس و چیز نه در افغانستان ده. بنان هر مکلفیت چه دیمت بات پا غار ده پا در خاص شرایطی که چه مد بات که وایسی در نظام کاندید یعنی وسی دا حقیقت نجات حقیقت نه دا وسنه مطبوعات او کړنی سیدی دا په حقیقت نه دی ولاسی ولا ګوره دا ډاکټر صاحب خبر از سلفی سره تایدوم چې نه حقیقت نه بل فقط فرایشان پسې اوخته یو شی چې موشګافی کیږي و د ایرانیان خبر هغه به خوشکی چې نتیجه ته بل ټارګټ به انتخابي اما بل ټارګټ نه خو اما خبر از سیدا د حقیقت نه بل کی و ډندوره ګوره بل او دا بل جنو بچکی او د سینده چې دوی خپل دغه هغه استخباراتي سازمانونه چې په دې تور دي ډیر ټول ډیر شکالو کې یو تن اشخاص افراد استخدام کړی دي، هغه د افغانستان د اولیا منافع په قصه کې نه دي، د افغانستان اولیا منافع او ارزښت نه لري، هغه د هغه سازمانونو دي یا د هغه ملکونو چې د استخباراتي سازمانونو له خوا استخدام شوی دي، هغه د استراتیژیکو اهداف د ساتنو په خاطر هم د اوس فعالیت کوي که بعضی تلویزیونونه جوړ کړي دي، بعضی اخبارونه جوړ کړي دي، بعضی بل رقم نشرات کوي، بعضی سیاسی کاربران نه بعد بختانه چې زه وایم چې بعضی سیاسي کاربران زه خپل په دې ډول کوم په دې معیار نه ستغه ته روپی ورکې چې کې نه داسې د افغانستان دولیا اولیا منافع په ضد خبرې وکړم. نو ټول سره چې جمع کړو په دې نتیجه رسېږو چې نه مطبوعات خپل رسالت نن سبا کې په درسته توګه نه ادا کوي او دغه پروسه کې ادامه ولري، بعد بختانه وضع به داسې سي چې شاید نه تنها د افغانستان مثلا دغه بند امنیت یا وضعیت چې د غزه د عالم انزي نور مشکلات باندې یعنی داسې بنه شي خروټ صاحب چې کدی بل اخره به دغه قوم دغه ولس به پوه شي د دې په تبلیغاتو باندې هم پوه شي او د دې په دوه مخې سیاست باندې به هم پوه شي، یعنی هغه د شپون کې سبوي چې چغې وهي وهلې چې لیوراغې لیوراغې او بل اخره خلکو به سره ووتل او بیا به چې کله را اغلن کریوال نو هیڅ خبره به نه وه، بله ورځ رښتیا ور پسې راغلی او ټولې مېږې تې خوړلې وي او دی کرار ناستو چغې وهلې چا پرې باور نه کوو. دا مثلا مخصوصه دا خو دا زوړ قصه ده، اوس موږ بل قرن کې قرار درو نور دینه به بهتر قصې پیدا ډېر مونږ نه خروټ صاحب شفیق صاحب تاسو ته راګرځو که چیرته مثلا همدغه خروټ صاحب خبره تاسو واورید چې د حقیقت نه بغیر د حقیقت په لمن یو تور داغ لري د اوسنۍ رسنۍ، یعنی یو ډنډوره شروع ده، څه فکر کوئ چې د دې بې فاریتوب او کرواله په څه کې پاتې کیږي؟ بیانو اصلا خبره ده رسانه ای موږ د دغوسنی نظام په مجموع کې د ژوند یوه برخه ده، یو اړخ یې دی د دغوسنی نظام، د دغوسنی په اصطلاح د بهیر چې د بن د کنفرانس نه په 2001 کال کې شروع شوی، په دې کې دغه ټول بنیاد چې متاسفانه کوږ ایښودل شوی د افغانستان د ملي او دینی ارزښتونو د خوندیتابه وړتیا نه لري، نو په دې کې د رسنۍ هم شامل دي، د حکومتي نظام هم شامل دی، سیاسي نظام هم شامل دی او د نورې هم دي. زه په دې کې فقط داسې اشاره کوم چې خبره ټوله پکې حل شي. د ما په نظر ډېر بنیادي مشکل په بن کې څه شی و؟ اساسي بنیادي مشکل دا و چې د افغانستان د ټولنې ټوله مجموعه پرې قانع نه شوه، داسې یو تشکل دلته منځته رانغی، حکومتي چوکاټ جوړ نه شو چې د افغانستان ټول سیاسي لوري پرې قانع وي او پکې شامل وي. یو لویه برخه د افغانستان د سیاسي بهیر نه بیرون پاتې شوه، نه تنها هغه بیا ماسې بهر پاتې شوه،
حتی متاسفانه د غلطو ستراتیژیو او پالیسیو په نتیجه کې هغه په دښمنه بدله شوه، تنها مراورم پاتې نه شوه، په دښمنه بدله شوه. خلق مجبور شول د کور نه لاړ شي غره ته وخیژي، خلق مجبور شول نیم یې شهیدان شول، نیم یې په مقابل کې ودرېدل. نو موږ داسې وایو چې بنیادن دا یوه لویه غلطي وه. دوهمه دا وه چې په ګوند کې بنیاد د افغانستان د ملت په ځای په قومونو کې ښودل دا په قومونو د نظام درېدل. زه فکر کوم ډاکټر صاحب په دنیا کې زه فکر کوم چې داسې نظام نه وي چې د هغې بنیاد داسې حکومت او نظام او هېواد نه وي چې د هغې بنیاد په قومونو ایښودل شوی وي. بنیاد باید په ملت کې ښودل شي. ښه امریکایي، ښه انګریزی، ښه مثلا ښه پاکستانی، ښه هندی، ښه ایرانی. خو شفیقي صاحب، که د قومونو مسله راشي، څه فکر کوئ چې د قومونو په برخه کې څومره سم دغه لوبول شوی دی؟ فقط اول دا په قومونو چې موږ دا نه وایو چې قومونه مطلق نیم قومونه په اقتدار کې وي نیم محروم شي، نه. په افغانستان کې اول بنیاد کېښودل شو په قومونو، بیا د قومونو یو څو ټیکهداران وپالل شول، قومونه محروم دي. زه درته وایم اوس هم په دې نظام کې زموږ هزاره ورونه همدومره محروم دي لکه پښتانه همدومره محروم دي لکه تاجک همدومره. یو څو ټیکهداران د په دغه نامه یو څو تجاران په امتیازونو ډوب د خارجي روابطو چښتن د یوې مافیا په قسم دلته راپورته شوي. دا یو غلط بنیاد و دا باید اصلاح وای. دا تاسو اصلاح نشي د افغانستان آینده ورسره ممکنه نه ده چې جوړه شي. دا دواړه ستونزې هم هغه سیاسي لوري چې د افغانستان د سیاسي پروسې نه بیرون پاتې شوي، دښمن پاتې شوي، په دښمن اوښتي، هغه باید راپخلا شي، هغه شامل شي، افغانستان شموله حکومت او نظام جوړ شي چې افغانان پرې راټول شي. دوهمه همدغه د قوم په بنیاد نه، د ملت په بنیاد. چېرته د حقوقو په برخه کې ضرورت وي اداره جوړي، ښه حقوقدان دې راشي، خدای دې وکړي چې په هر قوم پورې مربوط وي. په دغه قومي تناسب کې قومي تناسب دې رعایت شي، مګر قومي ټیکهداري نه، د افرادو نه. په هغه کې د وړتیا نه تر پښو لاندې کوي، وړتیا دې د قوم په نامه نه بربادي. اوس اول دا مشکل و. د دې یوازینی لامل دا شو چې دا یولس کاله د حکومت هر څومره وخت تیر شو په یوه باثباته په داسې چې قومي نفوذ ولري، د قوم په ملاتړ تبارز وکړي، حکومت منځته راشي او بالاخره یې موږ ادارې سیستمونه ټول په پښو ولري، دا کار ونه شو. او بنیادا اصلا د ما نظر دا دی چې خارجي نور یو چې په افغانستان کې د دې نظام چې بنسټ یې ښود قصدن یې همداسې غلط، ناقص او کمزوری سیستم دغلته په موږ وتاپه چې دغه نظام همداسې محتاج وي، تر اخره دوی ته محتاج وي، په خپلو پښو ونه درېږي، په ملي نظام بدل نه شي، په ملي قیادتونه منځته رانه شي. او موږ همداسې په مشکلاتو کې و. دوهم، رسنۍ همدغسې د موږ په پردیو پورې تړلې، هغه رسنۍ نه د افغانستان ملي منافعو ته ژمنې دي نه. حتی خبره هم دا ده چې زه د خروټي صاحب سره موافق یم چې هر مور او پلار چې په هر ځای کې اوسي هغه خپل مکلفیت یې همدا دی چې خپل اولاد ته خپل د ملت ګټې ورښایي چې کومې دي، ارزښتونه یې ورښایي چې ارزښتونه د دې ملت شی دي. دا ډېره عجیبه خبر ده چې موږ روشنفکرانه ته وایي شفیقي صاحب څه کول پکار دي بالاخره د اطلاعات و کلتور وزارت ته څه پکار دي چې له یوه پلوه د دې رسنیو او د لویدیځو رسنیو په دغه کړنو باندې محدودیت راولي، یعنی چې د افغانستان د ملي منافعو پر ضد چې کومه خبره کوي دوی باید دوی په دې اړه ډېر ځیرک وي، ډېر په دې کې دقت وکړي تر څو د افغانستان دغه شان عامه ذهنیتونه بدل نه کړي ورباندې. اول خو زه ډېر باید واضح ووایم چې متاسفانه ډېر وخت